دوستانو مشرانو السلام علیکم څنګه چلے خی امید لرم خیریت سے بھائی دوستانو منگ د کور رنگ شروع کوم هو البته خلق سپین سیمنٹ ورکی هو منگ د سپین سیمنٹ کار نه کوم منگ دا پلاستر وچ شوی دے صحیح ده کنه او دې ته منگا چونا ورکو صحیح ده چونا اوس منگ راوړه او دا ژوندۍ چونا ده دا تاسو کته شي او دې ډیر غټ بڑا سوه تو دینه اوس نږدې نه ویني تاسو دا ویډیو موږ سازو کنه خدا موږ نن پسته کړه نن او سبا سار ان شاء الله دې کار موږ ساتو او دا دیوالونه او دا سر په رنگ کو کنه دا او بیا به دې موږ چې ونیل او سکلر دی او کیسه ما به واچو او دا خه مزیدار راشي سي دا کنه ان شاء الله ویډیو موږ تاسو شیر کو په خل ما دا ویډیو ساده کړه او چې کله کار کو ان شاء الله بیا به هم یو ویلوګ موږ سازو او تاسو سره به شیر کو سي دوستانو دا بیا تاسو لیدئ شي اوس موږ وګورو کې واچول سي دې طریقه م دادا چې چونت چې دا یو ورځ د کومه کې وګو کې چې یا د شپې نه چې کو جسار نه کوي نو شپې به دا وګو کې چوي صحیح ده نو دا بیا مرشي او دین چې بیا څنګه کار کې آسان به کی صحیح ده دوستانو نو زموږ تاسو درخواست دي زموږ چینل سبسکرایب کوئ ویډیو لایک او بل نوټیفیکیشن هم دباو کوئ چې زموږ هر ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته آسانۍ ملاويږي صحیح ده نو دا وګوره اوس هم جوش کوي صحیح ده نو تاسو دا کته شي ډرام کې موږ پسته کړو صحیح ده بیا به دا سبا موږ صحیح مکس کوو او اوبه به کې لږې نور اچو او نری کوو بیا لږه انشاءالله بس